د اوروج خپرندوی ادارې لخوا دې مهال خبري څانګې ته ښه راغلاست. د هرات د ریل پټلۍ مشر وایي د هرات ښار پروژه به په نږدې راتلونکي کې عملي سي. د هرات د سیمه ییزو ادارو مسؤلینو د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې دوی په پام کې لري چې د 4م فاز له غځولو او بشپړېدو سره سم به د روزنک سټیشن له لارې د سوداګریزو توکو بارول او کښته کول پیل کړي. د هرات د اوسپنې پټلۍ مشر وایي د هرات ښار ریل پټلۍ په لومړي کال کې د 100,000 ټنه سوداګریزو توکو د بارولو او د 100,000 مسافرو د لیږد ظرفیت لري. د مرکزی بانک رئیس مولوي هدایت الله بدری د هیواد په سویل ختیځ کې له مالی او بانکي سکتور څخه د ملاتړ په موخه په جوړ شوي کنفرانس کې ویل چې اسلامي بانکداري د افغانستان یوه مهمه اړتیا ده او مرکزی بانک په هیواد کې د دې ادارې بنسټیز کولو ته ژمن دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سینیرلی اوغلو سره په کتنې کې ویلي چې اسلامي امارات له ملګرو ملتونو سره د چټکو تعاملاتو لیوالتیا لري. هغه زیاته کړه د افغانستان اوسنیو حالاتو او په هیواد کې د یوناما فعال حضور ته په پام سره د افغانستان لپاره د اضافي استازي د ټاکلو لپاره هیڅ معقول دلیل نشته. د ریاست الوزرا اداري معین مولوي عبدالسلام حنیفي د ډاکټرانو او متخصصینو سره په کتنه کې ویل چې اسلامي امارات هیوادوالو ته د روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو ته ژمن دی او روغتونونو لپاره د پرمختللو روغتیایي اسانتیاو په برابرولو کې هلې ځلې کوي. او په پای کې د یوناما د سیاسي دفتر مشر سکاټ سمیت د ریاست الوزرا معاونیت دفتر د سیاسي مرستیال مولوي ذاکر سره په لیدنه کې ویل چې د دوحې په راتلونکې غونډه کې به د افغانستان په اړه د بشري او پراختیایي مرستو د دوام له اسلامي امارات سره د نړیوالو ټولنې د اړیکو پر پراختیا او تعامل بحث وشي. ښاغلي ذاکر په دې ناسته کې ویل چې په نړیوالو غونډه کې د اسلامي امارات د حضور ترڅنګ باید په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازي څوکۍ د افغانستان اسلامي امارات ته ورکړل شي. له ملتیا مو مننه.